دوستانو له پرونه راهیسې په افغانستان کې د نیټ شبکې بالکل قطع سوي دي. د نیټ رسایي بالکل په افغانستان کې نشته. داسې ښکارېږي چې افغانستان کې یو لوی بدلون را روان دی. د افغانستان خلک له ډېر ستړي وضعیت سره مخ دي، ځکه انټرنیټ باندې خو نن سبا هر کار بغیر انټرنیټه نه کېږي. له پرونه راهیسې هغلته ډېرې غټې ستونزې راغلي، د بینکونو، دغسې د هاسپیټلز، دغسې کوم چې کرېټران دي په افغانستان کې، دغسې آنلاین بزنسمینان دي، د هغو لپاره ډېرې غټې ستونزې پیدا سوي دي. په افغانستان کې له پرونه راهیسې د نیټ فایبر بالکل شکېدلي دي. فایبر تارونه بالکل انټرنیټ په ټول افغانستان کې کار نه کوي. الوتکې لغوه سوي دي، نه له بهر نه سفرونه کېږي افغانستان ته، او نه له افغانستانه بهر ته سفرونه کېږي. نو نن د دې په اړه باندې تازه معلومات له افغانستانه تاسو سره شیر کوو چې هلته څه وضعیت روان دی. نو دوستانو راځئ دغه ویډیو راسره وګورئ چې په افغانستان کې نن تازه کوم وضعیت روان دی، هلته انټرنیټ کار کوي که نه. راځئ دا راسره وګورئ. پرون دوشنبه له مازدیګر نسبت وروسته په ټول افغانستان کې د فایبر نوري انټرنیټ قطع شو. د انټرنیټ له پرې کېدو وروسته ټولو مخابراتي شبکو کار پرېښود او په افغانستان کې دننه د زنګ وهل ناممکن شول. نن سهار د کابل ښار سړکونو ته زه راووتلم. د کابل ښار وضعیت مې وکاته. ګڼه ګوڼه نسبت د نورو ورځو په پرتله لږ څه کمه ده، خو وضعیت عادي دی. خلک د خپلو ورځنیو کارونو ته راغلي، څوک دفترونو ته روان دي، څوک سورۍ ته، څوک کراچۍ ته ولاړ ده، او چا خپل موټر راخیستی او په سړک کې ټکسیواني کوي. چیک پواینټونو ته چې ورغلو د نورو ورځو په څېر باندې عادي وو، کوم خاص تدابیر پکې نه وو. خو یو شمېر دولتي ادارات او هغه ادارات چې مراجعین لري، د هغوی تر څنګ چې کوم سړکونه وو، د هغوی چیک پواینټونه نسبت د نورو ورځو په پرتله نن لږ څه جدي وو او پوښتنې له خلکو ډېرې کولې. نور په ښار کې ګڼه ګوڼه عادي ده، او داسې د کابل ښار د دغو سړکونو وضعیت ګورئ. دا د کابل د ملک اصغر څلورلارې د ګلبهار سنټر مخه ده. خلک دلته راغلي او په ورځني ډول خپل چارې مخ ته وړي. همدا ډول تاسې د کابل ښار دا نورې څلورلارې هم کتلی شئ. د مخابراتو وزارت تر څنګ هم هېڅ نشته، هر څه عادي دي او خلک خپلو ورځنیو چارو ته دوام ورکوي. هغه معلومات چې موږ ترلاسه کړي، پرون له 5 بجو وروسته له افغانستان څخه هېڅ ډول پرواز بهرنیو هېوادونو ته نه ده شوی، او همدا ډول له بهر څخه افغانستان ته د راروان پروازونه هم ځنډېدلي دي. د انټرنیټ له پرې کېدو وروسته په افغانستان کې د زیات شمېر دولتي ادارو، بالخصوص د بانکونو، ګمرک، د تذکرو د ریاست، د پاسپورټ ریاست، او همدا ډول د نورو هغو ارګانونو چې سروکار یې له انټرنیټ او ډیجیټل نړۍ سره د کارونه یې له ستونزو سره مخ شوي دي. په ښار کې مو له یو شمېر خلکو سره خبرې وکړې، هغوی ته تر ډېره ستونزې د شبکو قطع کېدو جوړې کړي. دوی وایي چې نشي کولی له خپلو کورنیو، ملګرو، دوستانو سره اړیکې وکړي او خپلې ستونزې حل کړي. تر اوسه دولتي چارواکو د انټرنیټ د پرې کېدو په اړه هېڅ څه نه دي ویلي. موږ بار بار هڅه کړې چې د دولتي مسؤلینو نظر واخلو، خو لا نه یو توانېدلي. دا چې دا ستونزه به تر کومه دوام وکړي او کله به حل شي، موږ هم هڅه کوو چې په دې اړه بشپړ جزئیات پیدا او تر تاسو در ورسوو.